شیخ محترم، بل سوال دی چې د روژه د ماتولو لپاره عذر شرط دی. په اسلامي اصطلاح کې د عذر او رخصت تعریف او حدود څه دي؟ اصل کې عذر خو فقیر صاحب هغه حالت دی او هغه صفت دی چې انسان ته مکلف تعریض شي، او د دې وجې نه بیا د شریعت په حکم کې د لپاره تخفیف راشي، اساني، او یا ته بالکل هغه حکم ساقط شي، نو دا عذر شو. او رخصت امام سرخسی دې معنی کوي مستبیح العذر، یو کار دی سره دینه چې دلیل محرم شته خو بیا هم د عذر د وجه نه مکلف د پاره هغه جایز شي، مباح شي. لکه مثلا د روجی خوراک، روجی نیول لازم او فرض دی، خوراک حرام دی، خو له صاحب عذر ته دی خوراک جایز دی، نو دا رخصت شو دی د پاره. بیا دې د پاره تقریبا اصحاب الاعذار سوق دی، یا اعذار کم کم دی چې سړی د پاره دغه اعذار په صورت کې د روجی خوراک مباح شي او جایز شي. اولنی عذر چې هغه مشهور عذر دی، هغه بیماری ده، مرض ده. الله عز وجل فرمای: اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، ومن کان مریضا او علی سفر فعده من ایام اخر. په تاسو کې چې څوک بیمار وي، مریض وي، یا په سفر باندې، او کومې روجی خوړلې دي، د شمارو کې به دې په وروسته نور میاشتو کې دغه قضا راوړي. اوس بیماری خپل حدود لري، دا نه چې د یو سړي په سر باندې درد وي وایي تموم نه بود، گنجی خدا بود، فتوی اورېدلې چې بیمار دپاره روژه خوراک جایز دي، نو هغه وایي چې یاره بس راشه روژه وخوره. د بیماری حدود دا دی، علما وایي چې د هغه بیمار دپاره د خوراک د روژې خوراک جایز دی، او د لپاره پیتر جایز دی چې د روژه نیول د ده نفس ته ضرر رسوي، یا پې د دې کوم د ده کومه عضوه ضایع کیږي، یا د ده صحت او عافیت د تأخیر سبب ګرځي. نو په داسې صورتونو کې یو ته ډاکټر دا مشوره ورکړي، نو په داسې صورتونو کې داسې بیمار دپاره روژه خوراک جایز دی.